د پښتو ډرامو مشهور او مزاخیه اداکار د مرادلی عرف ګلبالی د ژوند اخري لمحات در سره په دې ویډیو کې شریکوم. هغه په اخري وخت کې د خپل مینوالو د پاره سویلو مود پس هغه راز ښکاره شو. دوستانو دغه ټول معلومات را سره په دې ویډیو کې وګورئ چې تاسو هم خبر شئ. خو د ویډیو شروع کې دونه مخکې زمونږ چینل یار کلیک ضرور سبسکرایب کړئ او سره د ګنټۍ نه خامخا وخی. دوستانو مرادلی عرف ګلبالی چې په لاټو هم ډیر زیات مشهور و، کله چې د فی ټی وی ډرامې شروع شوې او د پښتو سټیج ډرامې به کېدلې، نو که په هغه ډرامو کې ګلوالی نو نو هغه ډرامې با چا بیخی نه کتلی. ګلوالی د خپل کمال اداکاری په وجه په ټوله پښتونخوا کې یادو. هغه با په سټیج او په ډرامه کې داسې کار کوي چې مړ خلک به راجوندي کول. هم دغه وجه و چې د سی ډیز ډرامو دور کې هم ګلوالی د اسماعیل شاهد، عالمزیب مجاهد، سید رحمان شینو او داسې نو ډیر مشهور اداکارانو سره کار کړی. د ګلوالی په وجه بهر یو مزاخیه ډرامه هټ و، خو دوستانو په ژوند هیڅ ادبار نه دی پکار. هغه د خندا ډک مخ چې هر سړی به یې خندو، اخر هم د خپلې بیماری په وجه کټ پریوتو. ګلبالی د خپل علاج هر ممکن کوشش وکړ، خو د پیسو د نش د وجې د هغه علاج مکمل نشو. ګلبالی په هغه وخت کې دومره مجبور شوی و چې د کور سامان یې خرڅ کړی او ځان ته یې پرې د یو وخت دارو راوړی و. هغه سره د مدد کولو هیڅ چا کوشش نه کړی او نه د هغه چا تپوس کړی. ګلبالی په دغه وخت کې ویلی و چې زما هیڅ چا تپوس ونه کو، صرف یو تن چې زما سره یې لکونه روپۍ امداد کړی چې نوم یې اسماعیل شاهد دی، هغه زما د دوستۍ حق ادا کو چې زما سره په هر سخته کې منډه واخلي. ګلبالی د کال بیماری تیرولو نه پس خپل روح الله ته وسپارو او د دې فانی دنیا نه لاړو. ګلبالی بل ها سوالونه دې معاشره ته پریښودل چې دا معاشره حاضر وخت کې پنکار خوښوي، خو چې کله هغه لږ د شیشې نه غیب شي نو بیا هیڅوک تپوس نه کوي چې آیا هغه اداکار څه شو چې هر وخت به یې د اولس په مخ خندا راوسته. نو دوستانو ټول اولس او خاص کر حکومت له په کار دي چې داسې یو پنکار چې په څه مشکل کې ګیر شي نو دغه کم از کم هغه سره په علاج کې بھرپور مدد کول پکار دي، او دغه اداکارانو په ژوند لږ نظر ساتل په کار دي چې په ارضي دنیا هغه څومره خاندي او خوشاله وي، خو د هغه د ژوند نه هیڅوک نه خبر چې دوی څومره په سختو او په تیرو کې ژوند تیروي. دوستانو دغه و د ګلبالی د ژوند یو څو حقیقتونه چې تاسو سره مو شریک کړل. که غواړئ دغسې معلومات تاسو سره نور هم شریک کړو، هغې لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې په پاک الله سپارم. د لوی الله په امان.